په افغانستان کې د پاکستان یو پخوانی سفیر رستم شاه مومند په خپل وروستۍ مرکه کې ویلي چې د افغانستان په ثبات کې تر هر چا ډیر د پاکستان ګټه ده او همداراز د افغانستان په نامنۍ کې تر هر چا ډیر د پاکستان زیان دی. خو پاکستان بیا هم دې ته علاقه نه ښایي چې په افغانستان کې سوله او امنیت ټینګ شي. د ده په وینا په افغانستان کې د پاکستان ټول پام د هند حضور ته دی او غواړي د دغه هیواد پرمختګ مخه ونیسي. نوموړي ویلي چې له همدې امله پاکستان هڅه کوي خپلې ګټې د سولې پر ځای په جګړه کې وګوري. ده ویلي چې پاکستان باید افغانستان سره د نورو هیوادونو اړیکو د پراختیا په اړه اندېښنه ونه کړي. بدقسمتۍ نه پاکستان د افغانستان امن چې کوم دی کنه، دې ته همیشه د هندوستان د پریزم نه ګوري چې په امن کې دلچسپي کمه ده او په دې کې دلچسپي زیاتره چې د هند رول چې کوم دی هلته ریسټرکټ شي. دا ډېره غلطه خبره ده. د افغانستان او د هند خو د 2000 کالو سیویلایزیشن تعلق کانټیکټ دي، هغې باندې سه اعتراض نه دی په کار. افغانستان ته هندوستان چې کوم دی نو $2 بلیون کومک ورکوي، هغې باندې مې اعتراض نه دی په کار. ہاں دا خبره ده چې پاکستان دا خبره جائز ده چې پاکستان دا وایي چې د افغانستان خاوره به د پاکستان خلاف نه استعمالیږي. مومند ویلي چې چین هم لیوالتیا لري چې په افغانستان کې امن او ثبات وسی، ځکه چې چین په افغانستان کې اقتصادي موخې لري. نوموړی وایي پاکستان د تیرو وختونو په شان پر طالبانو نفوذ نه لري او طالبان پر پاکستان هغسې اعتماد نه لري څنګه چې وړاندې درلوده. د چین هلته څومره رسوخ دی، څومره انویسټمنټ دی په کاپر کې، په پټرولیم کې، په ګیس کې. نو چین هم دا غواړي چې دا افغانستان کې امن راشي. چین افغانستان کې امن راشي نو سی پیک او ون بیلټ ون روډ به کامیابیږي. که افغانستان کې امن نه وي نو ون بیلټ ون روډ او سی پیک هم د کامیابیږي. د چین په کېدی شي دومره انټرسټ په افغانستان په امن کې. دا خلک زی راځي پاکستان ته، طالبانو مشران بلوچستان ته خاص کر، نو هغوی هلته چونکہ کڑی دی یا دغه دی بچی دی کور د کورونه دی، نو د پاکستان دومره خو وس رسی چیرا دومره خبره ہوتا وکی. خو هغوی دا گنی کنی چې پاکستان همیشه دوی سره دغه کړی دی، دوکې کړی دی، دغه کړی دی، سب خبره ترې کوي. نو هغه اعتماد په پاکستان نه کی سمره چې مخکې کاو. مومند د امریکا د حضور په اړه هم ویلی چې دغه هیواد به د خپلو ګټو لپاره له افغانستان خپل سرتیری ونباسي او دلته به خپل نظامی حضور ته ادامه ورکړي. د ویلی چې په افغانستان کې امن د پاکستان په ګټه دی، ځکه چې پاکستان د هند سره اړیکې خرابې دي او ایران سره هم سوداګریزې اړیکې کمزوري دي.